كوردكم درون ورزاو درون ورزاو ورزاو ها دا كوم كاز دا كا كا كاس ولا دي سيش دا كوم مختا فرنت اوف استبريخي دا كوم تاور دي سيجنال ولا تدي مخي خبري وكي موسكا طرف رونيو مطلب 30 منت كي بمو ورسي توسو بار روتي دور مهنه كي دا وابري كي رونيو خبي ساري سي دا دا كوم مخا كوم فرنت غار دا كاسي اديت خيتا دا كوم كالي كاتس وتي بعد دا تاسي كاسي تاسو مرغلي اديت ام بعد رو شي مرغلي دي سالي سالا دا ولوك هنا بري السلام عليكم جي ويلكم تو انذر فلوج ويلكم تو انذر beautiful day umid laram stol baro go jor then vlog ki skum de sta thank you sada re hua to ka to se pijan de salam na tani khish lag do o te chogi muhammad de da ta shika sita samargal edit time bad re chi margali de sada sada de vlog ki na bri salam ka margul ta assalam alaikum margulu o te changi sami hey margul ta wa musam changi de مسام څنګه نه مرګلو نه ته سم سم خده که خنه دی تو سکلی مسام هره که خنه دی تو سکلی ته ته چې مو کلی چې مسام دا شه دی مو کلی چې مسام دا شه دی ګډ ته چینل سبسکرایب چینل سبسکرایب ګډ کوم دا نه نیمه یلا دا دې چې ایمو لپ من خلو کلی کې سکوم دی یو کله کاڅ ته ای کاڅ ډیر ټایم نه مو غای مو ذهن کې وسغه ایکسپلور کو نن روان یو کاسته صحیح شو کاسته به ویزر کو ډرون مار غسته دي هلته به ویډیوز وغیرہ جوړو دا محمد و دی خونی صد ستار تیر شو پوز بم ته خدل یو دا متو سره ملاو کو مزید کوم د ایم سره یو سکی دی یو کمر دی دا دوا کسون مو ځون سره پارټنر ک مو سره بچی دی کنه چکار به لګو ان شاء الله کاسته بچو کاس به ایکسپلور کو د لکمن خیلو یو خکلی علاقه خکلی کله کوم دی هغه ته کاچ ډیرو بلی دلې وی ډیرو بنوي لی دلې ان شاء الله ټول ته به خیام یو نیو انداز کې څه کاچ کومه کوم خوبصورتي دي سي شو د دې ټایم نشکوم ده د تاسو لیدا شو مخونی نه راو اتو دا اسمان لګه سي شین غون ته کې شو ډیر خپل امیزنګ ویو دي ځکه راو اتو څه دا مس نه کوم کوشش مهرمشان دا وی سر خپل فینس ته مرګولو ته یو امیزنګ یو خپل کنټینټ جوړ کوم اور تاسو ته خپل پات لګیږي اندازه لګیږي چې یو کنټینټ فرسته څوره مهنت وي صحیح شو هغه به مخکې تاسو سره شي کوم مسره او صحیح شو اوکي تاسو دا لیدا شو دا موسم ده صحیح ده واو واو دس از امیزنګ امیزنګ دا دا کومه خبر کوم فرند غار د کسي اديت خيته د کوم کله کاڅ وته اي اخته بچو تاسو سره به شیر کو صحیح شو مسره او صحیح جی هلو جی السلام علیکم ویلکم ٹو نیو انادر محمد ویلاگ نن مو کاس طرح پرو نیو نن ڈیر کل موسم دے دا موسم محمد بھائی دے یو یو کمر بھائی دے کمر بھائی السلام علیکم وعلیکم السلام چنگی خیو تو چنگی خیر دے والا چی طرح ہونی کاس طرح ہونی ڈیر کل موسم دے کاس طرح ہونی فان وکی هو دا مو کاس طرح ہونی دا چرے محمد بھائی مختی ہون دے اس کاس کی مو دا سان نوی ویڈیو شیئر کرو محمد بھائی السلام علیکم وعلیکم السلام دس وی کنات سکی یو ولاگ جوړ کړی غنی تاسو ډیر مینا پیار محبت سپورټ ور کړی سکی تا سکی تا ایو انٹری مو کا ولاگ کی دویم انٹری سکی تا مو ور کا ولاگ کی مدوی انٹری او کی غادیو اجنا سکی تا کوم موټیویشن دے سپورٹ ملو شي حوصله ته ملو شي ان شاء الله سکی ډیر خپل خبرې کوي ولوګ اور طریقې کار باندې بي پي او ان شاء الله ورو ورو مخته بروازي سکی نیمو چینل سبسکرایب کوي بیل آیکن دبا کوي تاسو پر راوتی ډیر مهنت کوي دا وابري کې روان یو خپې ساړي سې شو تاسو لیدا شو اوس مو ګام زنیو د غلیاري باندې روان یو کاټ ویډیو شیر کوو مسرا اوسې ډیر خپل امیزنګ ویو دې څه زه به نه وای نشم الفاظ وکړم اوکې جی دا محمد بھائی وو دا موسکا سارا پرونیو مطلب 30 منٹ کی بھومو اور اسی کو بے بال تر سن بھی ویڈ اوکے جی السلام علیکم No way I'd let you slip by. No way I'd let you.
او فاینلی کوم ده دوست ته یی پاتې ده یو دوا ولوګ مودال ته جوړ کړی کاند څو دی سی شو کاندې کوم بیک سایډ ته لیاره ده دالیاره کوم ده کاسته نه وتی ده دالیاره مې کاندا خمو ایکسپلور کړی تقریبا دوا ویډیوز مودال ته جوړ کړی دي یم څه کوم مقصد اخ کلی سره ده سی شو کاڅ کلی سره حال ته بڅو بس تقریبا 10 منټ مزال مخو ان شاء الله 20 منټ کې به مخبل منزل ته ورسیږو سې دي اور بیا د سره ویډیو شیر کوم ولاګ به مس نه کوي بھائی چینل سبسکرایب کا بیل آئیکن دباو کا سې شو اور مو سره اوسه یمو پیج فالو کوي دا بس مو سپال ده په لنی ار وخت سې شو دا دغه کانډه ای دي ته دغه سلی اره ده کاسته بوس د غرو نیسو روډی کچا ده خو خدای تلاشی او کی خویږي مې ویږي نه دا لوند څکوم ده تاسو لږ سیدا توې ده هغه پیری سماد بابا ده هغه مې څکوم سره ده مې څکوم د مخ مخ تاسو ته بریخي دا به اکسپلور کوم سره اوس اوکي ستړي هونه وي ستړي شوي ستېم نامه جوړ شي ما ته جی رمون یو ماسي مزال څور دی بس 5 منټ مزال پاتې دی دا تاسو کې څه مخه مخ څو خوني دي سيده دا د سوایت سي کات بدر دی صحیح شو دلته څو خوني دي څو مین کاله ده هغه د موټ کی توشي تقریبا 5 تر 7 منټس لیارا پاتې دي بس ورور رسیدو ستړي یو چې تاسو لیدا شي او ان شي ته دې موچ ته یو ډیر زرو نه مو سره اوسې بس منزل دور نه یې ٹھیک ہے اوکے اچھا جی ته کوم مختابه فرنٹ او تاسو بریخي دا کوم ټاور دی سیګنل ولا دا یې لکمن خېلو ټاور دی جهاز ولا صحیح شو دو تین سال شو څه دا دلته لګېدلی دی دا چې کوم دی مو ځنګال دی د غني مانی دغ ځینې خالی کړي فرنټ یې مو تنګای دی لکمن خېلو تنګي ته به ډېر کسان لوړ وي بس د کوم مخونی بریخي د ونې نه ونو نه شاته بیک سایډ ته کلی دی یوه خبره تاسو نور کوي چې څومره مو مخکې مزال کوو مغوره به مو ته واوره زیاتېږي کلي کې دوره واڅه صرف یه بوټ کوم تلای دی هغه پټېدو هلته تاسو لیدا شو چوک مو نه مخکې لوړه دي مکمل یو پوټ واوره شوي دی دغې علاقې باندې نو بیا تاسو سوچ کوئ که نه امیجن کوئ څه غره کې به څومره زیاته شوې وي څوره څه مخته څومره غوره د واوره زیاتېږي دا مخمخ دا کلی دی بس ور ورسېدو دا کاڅ دی صحیح شو ور ورسېدو دا کوم کاڅ ګورمنټ سکول دی هغه دی اور دا بیک سایډ ته بس د خونې دی سټارټ سی صحیح شو دا دوی پټي مټي دی وغیرہ اوس فورې کې بریښ نه دی وځي تاسو ویو لیدا شو چې څنګه ویو دی فاینلی ور ورسېدو یوه ځکه ما دا منه وکړه صحیح شو تیز روغو هلون کې موسم د ساړه دی کوم جلدې سره مورو مزل کې مو زه ته مو ګرمي واشه تاسو لیدا شو بالکل مونې خېلی هر ماته شوي ګرمي مو شو مزل واجه سه شو بس روان یو ان کې ګب ټول نه پهلا داتس دلته بم یو کاس سره ملایي ګو څنګه چوگاوي مو خو چا سره کانټاکټ وغیرہ نه ده شوی وغه کا سره مطلب مشر کاس وي هغه نه به اجازهات رخلو سایا دغه ځکی تاسو کله مو ایکسپلور کوو ویډیو جوړو درون وچتاواره درون فلای کوي ورځو درون ای تاسو اجازه ده کنه بس هغه سره ملي ګوتې اجازه ملو شي هغه نه بعد به درون ورځو صحیح ده دا اوسه قسمت مخو بالکل میرا سره کومه ده د کلی بوند ورو یو خولي امیزنګ شټونه بو دا د کلی ته مو ان شاء الله صحیح شو کلی انټری وشوه
هغه داسې کس لیدا شوې ټول د بامونه واوره غورځي هلون کې مو کلي کې دوره واوره نه وه شوې چې غورځلې وه دلته زیاته کېږي په دې پهاړو کې دامن مې یې جگہ واقع ندی وجه نه دلته واوره زیاته کېږي صحیح شو دا کسانو سره مېلېږي چې ازاد خلو بیا د سره جامع کوم دا اجازه من غوښته دا کله لګي کوم ریکارډ کوم درون ورځاو درون ورځاو هو ورځاو ها دا کوم کاز د کاس ولاده سې شو دې شکریا ده کو چې دې سم خبرې وشوې د دینه بعد به درون ورځو دا کوم کله د کاس توسته خیر مو سره اوس سې شو دا ستړي شو پرو دې دوی مو ډیر زیات ریسپیکټ راکو سې شو شکرګزار یو دوی ها نه مهرباني خوشاله اوس دوی دا کاست کوم روان دي دغه بوم ته به مو خیږي دغه بوم نه به مو ډرون ورځو صحیح دی دا ایدي لاره دی دغه بوم لږ لوس روکه اوسلي دا چې دغه ځینې څوره خوان کوي ده کوم علاقه دی دا کله د ډرون ورځو صحیح شو بی لوګ ډیر لونګ شو ډرون شور دسه شیر کوم دا وکسې غنباد به جامه کوسې درون فلای ته ریډی ده پوه شي بس درون ورځو او دا علاقه د شیر کوم خو سندی لکه سره غلې اون څه تاسو دا میس نه کوي خو مخه دا وکسې اور غنباد سره جامه کوسې ده کو تاسو امید لرم چې تاسو به دا ویډیو انجوای کړی سپیشل شوټونه مو غوښته ډیر خوان دی کو د دې کلیو لوډ کې څه نه میږي عبد الله ته څه نه میږي کومې کومې چه کومې کومې زینب دا یوسی ایو ډیر کیوټ کیوټ ټول کې دلته روغ ډرون سي ډرون کیمرا ولې دا خوان دی ورکوالو کنه نه امید لرم چې دلته کوم ولوګ مون نه جوړ کوم ته خو ډیر زیات خوان او خو پرسنلی او تاسو ته بیا خوان در کړی مرګل ته څه آی ها مرګل ته و را خور یان هغه د یو در خطا نشیل ته خاخ نه د شکر گزار است دوی ته کوم ریسپیکټ وکړ صحیح شو دا کوم مرګلی دا به کې دا شی لګ وږي غونته شی وی صحیح شو دوی مت ډیر زیات سات وکړو د چایو مو ته خپل معنا وکړه څو حالت دوی کلی کې یو دکان ده دکان لکه سامان خلوت څه دغونی وخرو د کوم پټنران در سوګي شوی صحیح ده او مزید به سه مخ کې شیر کوم صحیح ده مسره اوس د کوم ګوړې ده دلته دکان ده السلام علیکم څنګه جوړی سات خده در زین سامان را خلو صحیح شو او بیا بور سره بعد کې نوري خبرې کوو څه نامې دې دا مصطفی دی مو فند دی مو ویډیو سکس دا ټول کاس کې به مو چینل سبسکرایب کی خلکو نه سیدي دا ډېر خپل د کوان د تاسو لیدا شو د کوان کې بچیر خلو چې چې دي دس دا کوم فرنت چاکلیټ کې دا راوخه جوس دا دی جوس جوس راوخه یو نه ډېر راو کوم جوس دی وخت فل نشته نه دا یو دا دی ها
نه دو غدي صحت خنه دي هم خا جوس راخ دا بي دي مت ډير سات وک ډير زيات سات يو خو مو ته ول سلامونی بن وختي کی سي شو دا څکم ده د کوم لیاره نوتی دا لک من خيل وغرته نوتی تنګي تا یو زوی دی کی در منځوي مو خپل ویزټ کړی دی ان شاء الله کا پسرلی ته شو حالت به ویزټ کوو ان شاء الله دا دې کلی ولا ور کیو سي شو دا مو مرګلونه څو بس دایمو کوم مقصد او غشو کمپلیټ شو نه څو خپل کلی تا واپس مو سرا او سي سي دی بي لوډ سي دی اوکي السلام علیکم بس دې کلی نه بو سو انیګو اور ټول تو سره مو شتونه شیر ک واړه واړه نه غا دی واجنه چې بیا ولوګ لونګ کې دوی ځو نه دی به خپل یو نیو ویډیو رسی دی ولوګ نه بعد انتظار وکړي اور هغه ویډیو ته انتظار وکړي ان شاء الله یو اډ ویډیو زما د هغه ویډیو اپلوډ کیږي هغه د سره انجوای کوي سې دا غریبون ډیر ستړي کې ډیر زیات ستړي کې څه خو نه به چې مهرباني خوشاله څه وکي السلام علیکم بس دې د خپل نه مروان شو امید لرم چې تاسو به دا ولوګ انجوای کړئ او مشه د پاره تاسو د پاره مهنت کو زیات خ کنټینټ دته تیرو اډیټینګ نه ټایم لګیږي تاسو پاتې خپل بجلی مسلې دي چارجینګ وغیرہ خو څه طریقہ وي خو تاسو خپل کنټینټ درسو تاسو سپورټ شروع کوی یمو چینل سبسکرایب کوی سی شو یمو فوکس ان دا چینل باندې دی یمو فیسبوک پیج ا دی ټیک ټاک ائی ڈی ا دی نو تاسو دا غو سبسکرایب کوی یمو چینل سکی هغه دی دا کمر دی کمر څنګه یو خواندی وکړه ها ډیر خواندی هغه سکی دی سامان یې هغه ستاسو جوس وغیرہ بلته چی ته وچی کو صحیح دی دوی الکی ولا خلک ډیر مهمان اوس دی مو ډیر زیات ریسپیکټ مو ته ډیر زیات ریسپیکټ وکړو دوی شکر گزار دي ټول کلی والا ان شاء الله نیکسټ ویلو کې به ملایګو کوم دا الکی ویډیو وکا ان شاء الله دا ویډیو برچی مو سره اوسوي نیکسټ ویلو لپاره نن د لپاره خدا حافظ اوکے جی السلام علیکم